نن چې کوم لوړ رتبه حياتي دوست او گاونډي هیواد ترکمنستان د بهرنیو چارو د محترم وزیر صاحب په مشرۍ راغلی و، نو دې حیات کې لوړ پوړي چارواکي، وزیر صاحبان، د کابینې مرستیالان، د رئیس جمهور، هغوی ټولو تشریف لارو. نو مهم او اساسي موضوعات دا و چې په تورغونډۍ کې د اورګاډي دپاره څنګه تاسیسات جوړ سي، د تخلیې دپاره د ګودامونه جوړ سي، په همدې باندې خبرې وشوې. همدارنګه د ټاپي پروژې د شروع کېدو او د هغې د غذایو او ترتیب د کتلو دپاره له هغې ساحې نه لیدنه وشوه. له دې نه علاوه به په نږدې راتلونکي کې په هرات کې د نور الجهاد سب اسټیشن د افتتاح دپاره تصمیم نیول کېږي. همدارنګه د اورګاډي د خط آهن د غځولو دپاره هرات ته په دې متعلق باندې به تصمیم نیول کېږي. په دې ټولو برخو کې الحمدلله خبرې وشوې او توافقات سوي دي، او انشاءالله په نږدې راتلونکي کې به عملي کارونه شروع سي. علاوه له دې نه کوشش روان ده چې نورې لویې لویې پروژې لکه د برق د ټاپ پروژه هم په راتلونکي کې کار ورباندې وشي. نو الحمدلله زموږ د دې اړیکې هم ښې دي، او په اقتصادي برخه کې، په سیاسي برخه کې، په ټولو برخو کې، په امنیتي برخه کې ښه همکاري موجوده ده. موږ امید لرو چې ډېر زر به د موږ هیوادوال له ډېرو لویو لویو پروژو زیری واوري، او انشاءالله ډېر سهولتونه به ورسره رامنځته شي.